السلام علیکم ګرانو کتونکو د سوات نیوز ډاٹ کام مینوالو دا گرین چوک ته نن مونږ منګورې خار ته راوتیو منګورې خار تاسو ته خایو جلدی مکمل لاک ډاون دی منګورې خار نه بلکې پورا سوات لاک ډاون دی او بار بار دا ہدایت راځي د ضلعي انتظامی طرفه د مختلف محکمو طرفه چې یار تاسو دلته بالکل مکمل لاک ډاون وکي زګه چې کای خدا نه خواسته یو کیس هم راغی نو بیا به حالات ټیک نه زمو سره دا وخت سینئر صحافی عبید الله عبید صاحب ولاړ دی دنه تپوس کو عبید الله صاحب تاسو روزانه راوځي سب پوزیشن دی سب ویل غواړي بسم الله الرحمن الرحیم په دې ټیم کې کوم مکمل لاک ډاون په سوات کې شوی دی نو موږ د سوات انتظامیه ته په دې خیره چې تحسین په دې وجه پیش کوو چې دا نه څه د دهشتګردۍ خلاف شوی دی او نه څه د چا خلاف شوی دی بلکې دا یو داسې وبا په دې قوم په ملک او په دنیا باندې راغلی ده چې لکه د دې نه انتہائی لوی عذاب مسلط کیږي نو د هغه عذاب د وجې نه الله تعالی عذاب نازل کړی دی نو د عذاب د وجې نه د انتظامیه صوبائی حکومت مرکزی حکومت په دې کې دا د غو کو چې یاره لاک ډاون دی وشي د میل میلاپ نه چونکې دا بیماری ډیره زیاته خوریږي او د ډاکټرانو هم دا وینا ده بار بار هغه په سوشل میډیا هم راځي په الکترانیک میډیا هم راځي او په پرنٹ میډیا باندې هم راځي ډاکټران دا خبره کوي چې یاره تاسو د یو بسر لاس م ملاوي د یو بسر میلاپ م کوي تاسو د یو بل نه لګ لګ د سورزو لپاره د سو وخت لپاره لګ د یو بل نه لري شي نو په دې وجه باندې لکه صوبائی حکومت مرکزی حکومت او بیا بیا ضلعي انتظامیه په دې کې د لاک ډاون فیصله وکړه چونکه د غیر مصدقې اطلاعاتو مطابق په ملکنډ ډیویژن کې څه کیسونه د سیراغلي دي چې پازیټیو دي بونیر کې دي په سوات کې نشویلې شنګل کې دي خو دغه پازیټیو کیس د لاسه باندې پازیټیو کیس د لاسه مونږ ته غټه مسله دا جوړیږي چې لکه په سوات کې به بیا دا د ډیر چونکه موسم یخ دی په دې وخت کې د اپریل میاشته او د مارچ میاشته او د مارچ په میاشت کې دا موسم ډیر زیات یخ شوی دی نو د یخ په یخ کې دا ډیر زیات پیلاویږي نو زما عوامو ته په دې وخت کې انتہائی دردمندانه اپیل دی چې چونکه انتظامیه کم لاک ډاون کړی دی کرفیو نه د لاک ډاون دی نو په دې لاک ډاون کې تاسو د انتظامیه سره مکمل تعاون په دې وجه وکړئ چې خپل ژوند بچ کړئ دولګي نو ان شاء الله ای سوک نمرې هر سړی ته په کور کور ته خدا الله په فضل باندې په گاوند کې گاوندی خلکو له خوراک ورکول شي خدا بيماري دي سي بيماري دا چې د دینه به لکه انتہائی لیر نو نقصان جوړ شي نو لہذا مونږه د عوامو ته اپیل کوو چې لکه په خپل خپل کور کې کی نه او په کور کې هم دي سي کی نه چې لکه تاسو دیو بسر ملاويږي ډیر کم دیو بنه لګ نږدې نږدې مکه نه لري کې نه خدا لاک ډاون په دې وجه کامیاب کې چې تاسو ژوند زمنګ بنجو د قوم ژوند بچي ډیر مننه دا عبید الله عبیدو د سواد نیوز ډاٹ کام مینوالو د تاسو مناظر ګوري دلته پولیس اهلکار ولاړ دي باقاعده چې کم گاډي راځي دا غنه تپوس کوي او دا غونه دا تپوس کوي چې چرته زید انتہائی حساس معاملې ده نو موږ تاسو ته دا ریکوست کوو چې لکه بالکل غیر ضروری چې کم نقل حرکت ته هغه بالکل بند کړي بازار ته راوتو بالکل کوشش م کوي زګه د ډي سي سواد د طرفه کلیئر کټ دا اعلان دی چې څوک هم د دې خلاف ورزي کوي هغه بنيسي او د درې ورځو پورې هغه ته جیل ورکول کېدي شي نو دا بالکل د منګوري خار دا منظر تاسو یې تاسو مو مختلفه علاقې خایو د دې پروګرام مقصد هم صرف دا دی چې بازار مکمل بند دی که څوک بازار ته راوتو کوشش کوي نو ازي فزول بروزي ازي بزي باندې پولیس ولاړ دي او کم خلک چې راوځي دا غونه بالکل تفتیش کیږي عبید الله صاحب زما سره موجود دی عبید الله صاحب مخ کې وزو یو بل چوک به دی خلکو ته خایو او په دې باندې به بحث هم کو نو کتونکو په سوات او په شنګل کې یو څو داسې مشتبه کیسونه راغلي دي چې هغه په هغه لګ علامات راځي خدای دې خیر کوي چې هغه کلیئر نه وي خو بهرحال موږ په خپل ګاډي کې کیناستو زو یو بل چوک ته زو تاسو ته دا مناظر ما لایو خایو بالکل نیغ په نیغه باندې خایو تاسو منګوره خار نیغ په نیغه باندې ګوري نو یو ځل بیا ریکوست یې په سوشل میډیا باندې مونږ ډیر زیات کمپین چلو چې هر دا غب مګنی دا بیماری غب مګنی ټی وی سره لیاو خبره ډیر زیاته حساسه معاملې ده خدای مګه کې یو کیس هم راغی نو بیا په دې کنټرول کول ډیر زیات کرانی نو د دغه د بچاو نه په کار دا چې یاره مونږه خپل احتیاط وکړو دا په نیو روډ باندې مونږ روان یو دا نیو روډ دی تاسو ګورئ بالکل خاموشي ده
بعض جگونو کی داسې دي چې په محلو کې ماشومان نه راوځي، خاطر شناختی کارت چې وسره نو څه مسله ورته نه په کار د چې هغه ماشومان هم مینه کو، ځکه چې دا وایي چې دوه غسان د ډیر زیات لګي او ډیر په اسانه هغه دینه متاثر کیږي. یو ماشومان او یو چې کوم د 50 سال نه زیات کسان دي، ځکه چې د دوی قوت مدافعت چې هغه ډیر زیات کمی او دا کسان ډیر زیات افیکټ کیدی شي، نو مهرباني وکړي چې هر خپل ماشومانان په خپل کورونو کې کنټرول کړي. یو څو ورځې دي، 14 ورځې دي، ډېرې حساسې ورځې دي، په کار دا چې هر موږ دا 14 ورځې ډېر زیات احتیاط وکړو. کله سکولونه بندې، مدرسې بندې دي، یا نور داسې هسپتالونه بندې دي، خارونه بندې دي، مطلب دا چې دا ډېر حساس بلا ملګری وای چې مونږ انوایټ کړي، مونږ به پروګرام کوو، بس ټول ملګری به انشاء الله انوایټ کوو. صرف د دې پروګرام مقصد دا دی چې را منګوره خار تاسو ویني او تاسو ته احساس وشي چې بالکل تاسو ته نن احساس دا وشي چې را منګوره خار بندې دا مونږ سوراب خان چوک تر ورسېدو. عبید الله صاحب زموږ چې کوم سینیر صحابي دی، هغه تاسو سره خپل تجزیه شریکه کړه. دل دی بم تاسو ته لږ شانتي دا خایو ګوره پولیس مخامخ چوک کې ولاړ دي، او کم گاڑی چیم راضی چې کم ایمرجنسی دی هغه گاڑی ته صرف اجازت ته نور مکمل سیز بند دی. زمون د میډیا نمائندگان زی په زی باندې ولال دی، هغه نیخ په نیخ باندې دا تاسو مناظر تاسو ته خی. زمون سره نور هم د میډیا ملګری ولال دی، هغه تاسو ته خایو. یو بل سینیر صحافی عصمت علی اخون ل روان یم، دا د سوراب خان چوک دی، تاسو ګورئ بالکل سیکیورټی ولاړه ده. زمون ټول مینوال ته خواسته چې بالکل نه راوځي د کورونه، دا منګوره خار دی. وس رازو عصمت علی اخون صاحب له دا هم زمون یو سینیر صحابي دی راغلی دی کورج د پاره. اخون صاحب دونه په اساسه معاملې کې د بازار کې سکے. سلامونه کتونکو او اوریدونکو، حساس معاملہ خدا پکار دا چې زهم په کور کې کینما او د کور ناړو بهر روانو زما خو خبره دادا چې زمونږه د خلیکا میسج چې د انتظامی کم میسج چې د غیر رسولو د پاره مونږه غ خپل ځان لکه تحفظ کو ماسک ما شو او نور غ کم احتیاطي تدابیر شي دی غم کو خو د خلکو د میسج د رسول د پاره مونږه روزو. خو زمونږه خلک د سواد چې دی هغه د وایرس نه او غب جوړ کړي دی د وبا دا او د وبا چې دا نو دا کدی دلته کې وبای شکل اختیار کو دا لګه هم دلته کې راغله او پاتش ولا نو زم دا ټول سواد په سر باندې راوخلی او د دینه غب جوړول نه دی بکار. نن دا د جزوی لاکډاون چې دی هغه د هتا راور رسیدو چې انتظامی هغه دکانونه هم بند کړل، نو پکار دا چې موږ د کورونو پورې محفوظ پاتې شو. خو دی خلک چې دی نو هغه کور نه کینی هغه وسوم په لارو په کوڅو کې لس لس او دولس دولس کسانو د شلو پورې کسان موږ په لار باندې ولیدل. نو د الله ولیانو د ستاسو د پاره د ستاسو د تحفظ د پاره د انتظامی ګامونه چوتای پکار دا چې تاسو د کور پورې محدود پاتې شئ. د کور نه اړو بهر روانو زه د احتیاطي تدابیر چې دی نو دا ردی مقابله د دې وایرس په دغه باندې د مقابله وکړي. ډیره مننه کتونکو. د عصمت علی اخون سینیر جرنالیسټ په سوشل میډیا ډیر زیات کار کوي، دا تاسو ګورئ. یو بل روډ ما تاسو ته مخامخ کو زبر اعظم د سواد نیوز یو انکر له زبیر مونږ سره دی. زبیر سورز نه دا کور کوي د علاقه. زبیر سب وے نن مکمل لاک ډاون دی، د دې لاک ډاون متعلق تاسو خیال دی حکومت به دی ولی مجبور شو چې دا لاک ډاون وکړو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. خورشید صاحب تاسو ډیره مننه. موږ خو وختن په وختن چې دی سواد نیوز د خلکو په مشکلاتو کې شانه بشانه دی، مطلب هر ټایم موږ دی با خبره ساتلی دي. خو نن چې دی دا انتظامیه د هغې سره سره چې دی پاک فوج چې کوم اقدام چت کړی دی د لاک ډاون، نو د دې مین مقصد هم دا دی چې دا خلک په کور کې چې که تاسو وګورئ د سواد منګورې غټ خار دی، مطلب دی په دې کې تقریبا د 18-19 زره پورې دوکانونه دي، نو هغه په مکمله توګه بند دي. نو دې مین مقصد دا چې دا کسان په کور کې شي او دا وایرس چې دی دا د کور نه مطلب په کور ته پتا پس نه درځي، خو ته بار ته راوځي دی بزن سر ته کور ته وړي. نو موږ هم وختن په وختن دی خو دا د خپل ویب سایټ په ذریعه باندې مختلف پروګرامونه کړي دي، مختلف اکټیویټیز وکړي دي چې هر تاسو په کور کې نه او د کور مره وځي. موږ په خپل باندې راوتیو، نو مطلب موږ ساسو لپاره راوتیو خو تاسو زمونږ لپاره په کور کې کېنه. دا هغه وجه دا ده چې موږ به تاسو باخبره ساتو، مطلب د نن سبا چې دی ډیجیټل الکترونیک مطلب سیستم دی ټول
نو هغه چې دی هر سړی په کور کې خپل موبایل خپل لیپټاپ چې دی هغه آن کولی شي، او مونږ کتی شي نو مونږ چې په دې سخته کې ولاړ یو نو دا زمونږ یو ډیوټي ده، زمونږ فرض دی. خو چونکې دې خلکو لا هو په کار ده چې زمونږ د دې سخت نه عبرت واخلي، مطلب دوی په کور کې کینی، مونږ به د هغو دپاره بهر خپل جان مال چې دی مونږ هغه وقف کړی دی که مونږ ته مطلب هر مسله راځي. خو چونکې مونږ چې دی د عوام دپاره د ولس دپاره چې دی ښېګړې کوو، دلته کې چې اوس مونږ ولاړو نو تاسو ګورې په بازار کې چې دی هغه خلک چې دی د نش برابر دی. خو چونکې بیا هم په دې کوڅو کې په دې محلو کې چې دی خلک دیر دیرش کسان شل شل کسان ناست دي، انتظامی یو ښه اقدام کړی دی. خو چونکې مونږ لپاره په کار ده چې دا مونږ فوکس کړو او په دې مال مونږ نظر ثانی وکړو، د خپلې فیملی خیال وساتو، د خپل بچو خیال وساتو، د خپل چمګاون خیال وساتو، د هغې سره سره چې دی صفایانې په کار دي، د هغې سره مطلب که تاسو ګلوز ضروري دي، هغې سره ماسک ضروري دی. نو دا مطلب دی د روکتام لپاره چې دی دا یو ښه اقدام دی، او مونږ به کوشش کوو چې مطلب دا کامیابۍ طرف ته بوځي، دا خلک دغه شان محدود پاتې شي. ولې چې د دې په وجه باندې ډېر خلکو ته مسلې رامخې ته دي، نو مونږ وایو چې دا مسلې دا کیسز چې دي که مطلب زمونږ د شکر الحمدلله بس وخت کې خو داسې چاته نیګیټیو کیس نه دی راغلی، ټول پازیټیو دي. خو چونکې بیا هم دا انتظامیه دا کوشش ده چې هر زمین دا سواد مستثنا شي او دینه چې دی مطلب دی ډډه وکړي. ډېره مننه.